مخصوص خبرې وي د چا کورې د چا د روزګار مسله ده. سدی چې زمونږ سونه د میډیا الکترونیک میډیا د پریس او د سوشل میډیا چې څومره زمونږ صحافیان زمونږ مرګري دي دا وی ټول ستاسو سره ټول شکریا دا کوم چې نن دلته کې رااله دلته کې مونږ نن یو اوپن فورم یې خدي کلی کچېری او د دې مقصد دا دی چې مونږ چونکې د ضلع چارسدی چې څومره خلک دي دا وی د پاره یو سہولت ورکول دي چې مونږ هم په چارسده کې کینو بجای دی چې هغوی پېښور ته راځي سیکریټ ته راځي او هغوی کړیږي نو دا مونږ دلته کې دا نن منعقد کړی او ان شاء الله دا به هر هفته اوس مونږ کوشش به کوو چې بغیر څه د بریک نه هر هفته مونږ راځو او مونږ په چارسده کې په مختلفو تحصیلونو کې او مختلفو ځایونو کې مونږ کینو د خلک راځي او خپلې مسلې بیان کوي او په موقع باندې د هغې حل هم روباسو دلته به زه زمونږ چې څونه ډسټرکټ آفیسر ځي زمونږ د ډپټي کمشنر صاحب په سربراهی کې عادل شاه صاحب دا دی موجود دی زمونږ ډی پی او صاحب عرفان الله مروت صاحب هم موجود دی دغه شان چې څومره دغه دي ضلع ادارې دي هر څومره ډیپارټمنټس کې دي هغه ټول نن دلته کې د هغوی افسران ما ورته هدایات جاری کړو هغوی نن دلته کې موجود دي او د دې خبرې مقصد دا دی چې صرف مونږ دا نه کوو چې یو سړی راشي خپله مسله بیان کړي او هغه مونږ ځان سره نوټ کوو نه داسې نه کوو مونږ دا غواړو چې افسر په موقع د هر ډیپارټمنټ موجود دی مونږ مسله اورو او په موقع باندې مونږ هغه افسر ته هدایت جاری کوو هغه مسله صدا زمونږ ټولو ضلع ده او ان شاء الله چې کوم وعده مونږ په الیکشن کې کړې و چې دا ضلع چارسده به مونږ ترقی یافته ضلع به دینه جوړو نو دا زما کمیټمنټ دی زمونږ د پی ټی آی د حکومت کمیټمنټ دی او دا به مونږ سرته ان شاء الله د الله تعالی په فضل سره او په مدد سره ان شاء الله رسو کم چې ترقیاتی سکیمونه راغلي دي په هغې ما مخکې یو پریس کانفرنس کړی دی چارسدې دپاره چې کوم میگا پروجیکټس دي که هغه میډیکل کالج دی که هغه فلای اوور دی که دا اریګیشن د نیستې او د ډیر زرداد پورې چې کوم بند دی دغه شان چې کوم د 100 کیلومیټر نه زیات روډونه دي دغه شان د چارسدې ډسټرکټ هډکوارټر هسپتال چې د خلکو ته ډېرې ګیلې وي د هغې 500 بیډ ته هغه اپګریډیشن دی ټیچنګ هسپتال دی او ان شاء الله هغه به یو دا سټینډرډ ته رارسي چې د پېښور څنګه حیات آباد میډیکل کامپلیکس دی هغه سټینډرډ ته به رارسي نو زه دا ویل غواړم چې یو کال کې مونږ هغې کې د بجټ کې د هغې سکیمونه کېښودل او دې کال زما خپلو خلکو سره دا وعده ده چې دې کال به انشاءالله په ګراؤنډ باندې په دې سکیمونو باندې کار شروع شي خلکو ته به پته ولګي ریلیف په خلکو ته ملاویږي چې مونږ لګیا یو د عوامو د ریلیف لپاره کار کوو دویمه خبره دا کوم چې چارسدې کې که د امن و امان حوالې سره ما ډی پی او صاحب ته دا ویلي دي هغه په خپله نگراني کوي زه به بار بار چې کوم کار خوش یو اپریشیټ کوم د عمرزو د علیجان کلي هغه کیس چې تاسو ټولو ته پته ده ډېر هایلایټ شوی مو په هغې کې چې ډی پی او صاحب او د ده ټیم کوم کارکردګي و خو له زما خیال دی چې زمونږ د چارسدې دپاره د فخر خبره چې مونږ سره داسې ښه افسران شته دي ما بیا هم ډی پی او صاحب ته ویلي دي چې دا ټک ټوک چرته کې دا وارداتونه کېږي جرایم کېږي په دې باندې دې کړي نظر وساتي دا حکومت نه دی چې سیاسي خلک به ډی پی او صاحب ته سفارش کوي چې جرایم پیشه خلک چې کم دي د هغوی ته لاس ماچوي یا جرایم پیشه خلک چې کم دي د هغوی په سر باندې د حکومت لاس وي کلیئر کټ انسټرکشنز دي چې کوم سړی د قانون خلاف ورزي کوي عام خلکو ته نقصان رسوي جرم کې ملوث وي نو پولیس به د هغې خلاف اکشن اخلي ډیپارټمنټ کې بیا به زه د هغې افسر خلاف به بیا زه اکشن اخلم اخري یو دا بله خبره هم کوم چې بالکل مونږه د زیرو کرپشن پالیسی ده دا زه کلیئر دا خبره کوم زیرو کرپشن پالیسی ده زمونږه د پاکستان تحریک انصاف د حکومت مونږه یو یو شی باندې نظر ساتو د یو یو واقعې نه ځان خبرو که سرکاري افسران دي که هغه نور اهلکار دي مونږه د هغوی په یو یو دغه باندې نظر ساتو ځان هم پیش کوو ځان هم خلکو ته مخامخ پیش کوو ورته مونږ وایو چې مونږ هم بالکل زمونږ هر قسمه احتساب تاسو کولی شئ هر قسمه چې کوم دلته کې مثالا که برتیانی کېږي په دې ضلع کې دننه که مثالا ترقیاتي کارونه کېږي که مثالا نور سکیمونه راځي دې ضلع ته نو عوام دی او داسې مشران دی چې کوم د علاقو مشران دي هغې دې پخپله ځي او د دې شیزونو د تصدیق کوي ګوري دي او مونږ ور په سرکاري ادارې هم لګولي خو عوام دې پخپله د دې شیزونو تحقیقات کوي او چې کوم ځای کې ما وکتل چې یا د کرپشن څه انصر دی یا څه خبره ده هغې کې به مونږ څوک هم بیا نه معاف کړو دا کلیئر کټ خبره ده دا هم وایو که زمونږ څوک زمونږ نوم هم که استعمالي نو هغه سړي له خو بیا مونږ
زما په خیال چې چرسدی په چوک کې بوله بیا موږ سزا ورکو دا کلیئر کټ خبره کوم نو ان شاء الله دا څومره خبرې چې وی دا ما تاسو ته مخې ته کې خو دل نور چونکی مقصد نن زموږ دلته کې د خلکو د ریلیف ورکول دي پریس ملګری چونکی راغلی ما تاسو سره دوه سران دي چې زه بل هفته چې زه بیا راځم او بیا زه دا اوپن فورم او یا دا کلی کچهری موږ کو زموږ ملګری راځي نو نن چې کوم مسایل بیان شو او ما وی ته حواله کړل زه به د هغې باره کې تپوس بیا کوم چې په هغې باندې هغوی څه پروګرس وکړه څه کار یې پرې وکړه او مسئلې حل شوې که نه نو تاسو چې څنګه وینئ ډېر خلک راغلي دي او هر چا ته دا اجازت دی چې راځي خپله خبره کولو کوي ما د دغه له دې پروګرام له داسې هم څه شکل ور نه کړ چې مونږ صرف راشو تقریرونه دي وکړو او مونږ خپله پبلیسټي وکړو واپس لړ ځکه چې روایتی طور چې دی نو خلکو همداسې کړی ده چې راغلي دي او بس تقریر کړی دی او دوه درېو کسانو د مخامخ د کراوډ نه خبرې کړي دي او هغه بیا تللي دي او هغه شرط یې پوره کړی دی زه چې دومره ځان کړوم او د خپل افسران چې ما سره کم ولاړ دي زه چې دوی دومره کړوم د هغې مقصد مې دا دی چې هر یو سړي ته ځان له وخت میلو شي ځان له هغه خپل مسله بیانه کړي هغه ته ښه پوره ټایم میلو شي او بیا باقاعده هغه متعلقه ډپارټمنټ ته هدایات جاري شي او بل هفته به زه بیا رپورټ هم غواړم بالکل کلیئر کټ خبره کول غواړم د چارسدې هسپتال ځان له یو خبره ده ډسټرکټ هډ کوارټر ایم ایس ایف دلته دا موجود دی ډاکټر عابد حسین او دې چې کله دلته کې د ترانسفر وشو رامغو نو زه به ته دا ویم چې دې نه مخکې کم مولویجی هسپتال کې وو په پیښور کې د هغې حالت ډېر خکړ و مونږ به دې وجه چې یاره زمونږ خو بدقسمته ذله ده دونو حکومتونه پې تیر شو تر اوسه پورې د هسپتال حالت ټیک نه شو نو زه تاسو ته دا کلیئر کټ خبره کوم چې ما پسې د دوه درېو ضلعو ایم پی ایګان په جرګه راغلل چې دا سړی مونږ ته پرېږدی چې مونږ خپل ضلع ته بوزو خو مونږ ولې ټاسک ورکړی دی دا ډېرې مودې یو مسله ده ټایم به پکې لګي خو کم از کم اوس دې ته ډاکټران چې کم دي رالل ورته کم دي بالکل نورم پکې کمې شته هم ټیک کو ګوره مخکې روزه کې ما ته یو کس چې زما ته د هارټ څه مسله شوې وه او ډاکټر ناصر دلته کې چې په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې به خلک دې نه تلل او هغه له به ورتلل ډاکټر ناصر اوس په ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال ته راغو د هغې هغه د راتلو سره ایکو ټیسټ یې هغه کس لوک یعنی په چارسده کې تاسو بغیر د یو چټ نه چې ریفر ټو پېښور بل څه کار شوی نو ایکو ټیسټ یې ورله وکړو ای سی جی ورله وکړه بیا ما ته داسې شکایت راغلی دا دوراني صاحب ولاړې دم راته څه شکایت کړو چې د ای سی جی مشین ټیک نه دی د ایکس رے مشین ټیک نه دی هغې باندې ما پرون اکشن اخیستی دی او ما دا ټاسک حواله کړی دی زمونږ دا مشران تاسو میډیا والا ځای به او چې تاسو ووینئ چې په هغې ټیسټونه وشي او صحیح طریقې سره وي نو زه به مطمئن کیږم که نه زه نه مطمئن کیږم د کوم چې دا دوه د اینټي ریبیز او دا کوم د ډینګې حوالې سره دا چونکې ډی ایچ او سره دې تعلق و تاسو وکتل چې په تېره میاشت کې سر ورځې مخکې چې کوم یو شبقدر کې یو فوتګي شوې وه د دې ویکسین د نه کېدو په وجه باندې په هغې حکومت اکشن واغېشته ډی ایچ او او ورسره دوه درې نور چې کوم افسران وو هغه ترانسفر کړل او سسپینډ هم کړل او انکوایري پې هم آرډر کړې ده زه بیا یو ځل دا خبره کوم که چېرته ما ته یو ځینه رپورټ ملو شو چې ویکسین نشته دی ځکه چې هیلت منسٹر او زمونږ کیبینټ او د وزیر اعلی صاحب اړخ نه خو هېڅ قسمه داسې دغه نشته دی هغه پروویژن شته دی خو چې چېرته کې غفلت بیا په هسپتال کې یا په یو ضلع کې د هغه ځای ذمهوار افسر کوي مونږ به د هغه نه تپوس کوو زه به تاسو نه دا خواست کوم خاص کر د میډیا ملګرو نه چې د ډسټرکټ هډ کوارټر باره کې تاسو مالې ویکلی رپورټ راکوئ مونږ چې څه بهتري شوې ده هغه هم راته یادوې او که نه څه په کې خبرې روانې ګورئ دا شیزونه به هم لږ ټایم ملي چې دا 500 بیډ ته ځي دا اپګریډ کېږي دې کې سی سی یو آی سی یو دا به ان شاء الله تاسو وینئ چې مونږ که الله تعالی موقع راکړه او دا ټرم پوره کېږي تاسو به وینئ چې دې هسپتال کې به ډېر فرق او میډیکل کالج به هم سره جوړ شي دا به ډېره غټه خبره وي خو تاسو مالې ویکلی په دې باندې رپورټ راکوئ هر ویک به مونږ په دې باندې میټینګ کوو ما د هسپتال باره کې اوس دا ما یو جهاد جوړ کړی دی ان شاء الله هر اوس ورته خواست کوو بیا به ورته په سخته وایو چې ګوره دا شیدونه ختم کړي خلکو له ریلیف ورکړي خلکو ته سهولت ورکړي خو په دې فیصله ده ما تاسو د میډیا ملګرو سره چې ویکلی به مونږ په دې باندې یو بریفینګ کوو او په دې هسپتال کې به کوو او ویکلی به مونږ د دې امپروومنټ سره بالکل د دې خبرې زه تردید کوم د یو ذمہوار زه تاسو ته وایم د یو ذمہوار حیثیت کې زه چونکه د صوبای کابینې ممبر یم او وزیر اعظم صاحب چې کله تورخم ته لاړو او تورخم نه پس بیا راغی نو بیا زمونږ صوبای کابینې سره میټینګ هم وشو په هغې کې ډېر کلیئر کټ چونکه څه شیزونه د غنه سیاکو سباک نه بار ته وباسلی شي هغې که چېرته وزیر اعظم صاحب څه خبره کړي چې یاره چونکه ملک د سختو حالاتو نه تیریږي او مطلب دا دی رو رو په ټریک باندې راغی هغه به یوه بله خبرې
پدی باندې د وزیر اعظم صاحب تاسو نور سټېټمنټس را واخلې د دې پرونی د سرخینه مخ کې او دا ټول سټېټمنټس وګوره هغه ډېر زیات کلیئر دی پدی خبره باندې او دا زمونږ حکم دی او وزیر اعظم صاحب او د وفاقي حکومت چونکه هلته د پاکستان تحریک انصاف حکومت ته نو ان شاء الله هغه په کلیئر دی بلکې زه غواړم دا وایم چې د سټېټمنټس نه زیات هغه بل رسټ کم دی نو تقریبا 15 ارب روپۍ چې کمی دي نو دا ریلیز شوی دی د وفاقي حکومت د اړخ نه او مخکې را روان ورځ کې به نورې پیسې هم لګیا دي ریلیز کیږي به نو ان شاء الله دا هیڅ خبره نشته دی زه بالکل د وزیر اعظم صاحب دا سټېټمنټ د سیاکو سابق نه هټ کر پیش شوی دی وزیر اعظم صاحب چې کم د خیبر پښتونخوا خلکو سره مینه ده چونکه هغه په سخته کې ورسره د خیبر پښتونخوا خلک ولاړو چې کله په وفاقي حکومت نه نو په خیبر پښتونخوا کې د پی ټی آی حکومت نو د وزیر اعظم صاحب د ټولو نه زیاته مینه چې کومه ده مونږ ته پته لګي هغه افورټس کوي او ان شاء الله تاسو به وینئ چې دې ټرم کې چې کمی د زمونږ کنیکټ هایډل پروفیټ دي کاغه په ان ایف سی کې زمونږ کم شیر دي او کاغه زمونږ رویلټیز دي مختلف بالکل چې مومن ډیم زمونږ په دغه کې جوړیږي په صوبه کې دغه چې څه قانوني رویلټی وي هغه هم د خیبر پښتونخوا حق دی څنګه چې مونږ ته نیټ هایډل پروفیټ د تربیلا ډیم یا د زمونږ چې کم د ورسک ډیم یا د نور ډیمونو نه چې کم بجلی جوړیږي او دغه نیټ هایډل پروفیټ مونږ ته ملاويږي نو دغه شان د دې ډیم هم چې کله دینه بجلی جوړیږي کله دغه د اریګیشن خو زمونږ علاقې فائدہ ده نو ان شاء الله هغه کې تاسو بالکل دا فکر مه ساتئ مونږ د صوبې حقوق چې کم دي دا زمونږ حقوق دي او وزیر اعظم صاحب تسلیمي او ان شاء الله وینه به چې یو حکومت باندې دومره حق نیو ور کړی چې څومره د پاکستان ته ریګن صاحب چل پروټیکشن قاضی فارمولا چې کوم ده نو دا د عین پاکستان د عین تحت دا کمیټي جوړه شوې او ای جی ان قاضی صاحب هغه ټیم کې دا فارمولا او په دې ټول صوبو اتفاق ته وفاق سره او دا ان رائټینګ راغلی دی باندې سم مسئله نشته دی دا ګوره سرتاج صاحب څه خلک اسې به صد ایشو نه دغه جوړی پرون کتا سو څنګه وی چې یو سرخی دا لګی نه بل سرخی ور سره دا مې وزیر اعظم صاحب دام ویلی دي چې ای جی ان قاضی فارمولا چې کوم ده هغه تحت به زمونږ کم بقایا جات او باقي چې مخکې زمونږ کم پیمنٹ دا ملاوي دا کلیئر د دې کیس کې نن دا زمونږ کامیابی ده چې په یو کال کې دنه الټ سیشن کورټ هم جوړ شو سیشن جج پکې ناشتي په دغه ازلاو کې دنه سیول ججان پکې ناشتي پولیس چې کم دنه هغه ایکسټند شو هغه زمونږ خاص Thank you.